السلام علیکم فرینڈز، زیم واسطہ سرا سجاد کاسمیٹکس سینٹر نن چې دا کوم پیسو شو ریویو ماته سره راولې دا نو ان شاء الله چې دا بس تاسو ډیره زیاته خوخیږي زه په دی باندې د غوندو پیسو شو باندې زکه په یو باندې ویډیو نه جوړوم چې دا ډیر زیات غټ ټایم اخلي نو زه کوشش کوم چې یاره به تاسو ته په لږ ټایم کې ډیر معلومات حاصل شي نن دا سلور پیسو شي دي ټیک ته او په دې سلور وړو پیسو شو باندې باندې نن ریویو د زمنګا او مات خو پته ده چې دا به تاسو خامخا ګورئ زکه چې په دې کې ډیر د کار خبرې دي تاسو لپاره نو راځي د سلور وړو پیسو شو ریویو د تازه اخلم تاسولا ہمیشہ دس ویڈیو جوڑو کم چھ ہغسز کم سے کم 95% کار کئی کم سے کم زب تاسو ته ہس کله غلط سیز ویڈیوز نہ جوڑو نو منگ تاسو ته دینه مخ کی خود سلور فیس واش پونڈ اکنی سولوشن پونڈ اکنی سولوشن سنگ چھ دنم ظاہر دا پونڈ اکنی سولوشن ٹھیک دا دانو ختمولو ہا دا پونڈ فیس واش چکم دی دا هغه کسانو له استعمالول پکار دي کنه چې دا کمو کسانو سکن ډرای او دا غوی په مخ باندې دانی وي لکه مطلب ډیر کسان ګرځي د بوشلې نو اکنی والا داسې دغه لذي پیسو شي اکثریت تور پر داسې پیسو شي راځي چې هغه مخ نه غړواله ختمي او الریډي ستا سکن چې کم نه نو دغه وي دا سپور وي ڈرائی وی اور تب آلریڈی بل چکم دینا آئل کنٹرول یا آئل کنٹرول فیس واش یا صابن استعمال کی نہ داغے سے رستہ سکن نور خم چکم دیا ڈرائی شی نو بیا دا سی توتن کو دے کے یا پھر خشکی رضی پر سکن باندھے نو داغے نہ خا خبردار جب بھائی تاس استعمال کئی پونز اکنی سلوشن فیس واش چلا چا سکن ڈرائی وی او دانی وی پی دا داغی دا فارا زبردست چیز دے بیا منگا بل وایو فونز ٹون اپ دا فیس واش چکم دے لگا اس دا گرمی موسم دے نن سبا د گرمی د وجه نه د کوم جینکو یا د الکانو بسکن باندې کوم سرات راځي زیات کرګم جینکې جاب وغیرہ کوي یا سکول ته زی راځي نو د گرمی د وجه نه کوم سرات اثرات اثر انداز کیږي بسکن باندې د نور د وجه نه د اغویله زبردست کار وکي صحیح ده د اغویله زبردست کار وکي او دا د موسم د وجه نه کوم ډرس بسکن باندې کنه کوم ډرس اثر انداز شي د هغه هم ختمه سکن چې کوم ده بالکل صفا کوي کم کسانم د گرمی په موسم کې استعمالول غواړي دا چا نارمل سکین او اسی نارمل فیس واش استعمالول غواړي ناغوی دی ٹون اف استعمالی فونز ٹون اف سچ چل کئی دا موسم دا وجہ نچے کم گرد و غبار یا دا نور دا وجہ نچے کم دا غبی دا غون ما غون وی اغم ختمی او بل خبر دا چی سمر موسمی اثر انداز سمر موسمی ماحول پہ انسان من اثر انداز کی دا وجہ نچے سکن کے مور جاپن رازی یا نو پہ دا سی موسم دا وجہ نچے دا غب سکن من اثر انداز کی گی اغم بالکل دا ختمی موسم بس تا سکن دا نفری دی دا فونز والا زبردست سیزونه جوړی کلیئر سولوشن او دا د انټي بیکټیریا کستاسو په سکن باندې انټي کستاسو په سکن باندې بیکټیریا وی کنه دانی مانی راخیږي ټیک ده او دا دانی راخیږي دغه بر سرون کې نمونه هغه ځل نه وی نو اقا کسان د استعمالي او بل خبردار چې دا آیل کنټرول هم د مخ نه غړواله هم ختمي کلیئر سولوشن دا هغه کسان د پاره کوم کسانو په مخ چې هغه ځل دانی راخیږي غټه غټه نو دا غوی د پاره دی یا د چا په سکن کې بیکټیریا وغیرہ نو په بیکټیریا کې زبردست کار کوي د مخ نه بیکټیریا ختمي به تاسو بوچ به تب ارر د ویډیو کې بیکټیریا دی بیکټیریا اصل کې کم چې د سکن د مسام کنه په دې کې بیکټیریا وي بیکټیریا په کې جاه او جوړ کې داسې مطلب جاله غوند به جوړ کې هغه د مسامونه به هر ته خولا یا کم ایل چې کوم وي کنه هغه نه راپریږي دا غینه دانه جوړ شي نو دا اقا بیکټیریا ختمي نستاسو دانې وا د دې سره ان شاء الله تعالی کلیر وي مخ غړاله به مستاسو د سکن مسام چې کوم دي اب د دې سره کلیر چې تاسو سکن مسام کلیر وي نستاسو سکن به بالکل سموت او سافټ وي بیا د بل سلورم نمبر په اساس ته چې پون سن ډلنس دا خو سیمپل خبره ده چې د نور د وجه نه کم ډلنس راځي یا چې کم پدې کې زبردست قسم سکرب دي پدې کې زبردست قسم سکرب دي ټیک ده نو دا چې تاسو استعمالول دي کې سکن کې به برایټنس هم راځي دګه دا دې لیکل دې لاندې برایټنس اند بیوټي برایټنس کوم راځي تاسو سکن به دې سره سپام وي ښه په دې کې داسې سکرب دی لکه کوم چې موږ عام سکرب استعمالو پر اسکا سټایلو سکرب شو سټایلو کپنه والا سکرب شو یا نور کپنه والا سکرب شو نا دې کې سکرب دانی ډېر غټ غټ وي په دې کې سکرب دانی ډېر وړي وړي وي تاسو په خیمه مورګه دا وګوري دا تاسو استعمالوم بالکل دا سکن ډېر زبردست صفاقي او دا ډېلی استعمالول شي تاسو ډېلی بالکل دیس معمولی شانتی او بو استعمال ہوئی معمولی شانتی لوگ شانتی او بل خبر ہے سکن کے ڈیر زبردست رول دیتا کہ سکن بالکل صفا ساتی پس سکن کی کپرس کستا سو سکن باندې دغه وی دا بلیک ہیڈز ون دگی وی دی فوز خوش اثر یا پدی زنه باندې سکن دا سپیس بن شانتی زونه وی نو دا بالکل اغا ختمی دا بالکل اغا بالکل پزی مواری سے ختمی دا گور عزت استعمالو ما استعمال اسن چیک نو دا شو لاستاس سره دا پون ویڈیوز
که زمونږ چینل چاندي سبسکرایب کړئ نو پلیز زمونږ چینل سبسکرایب کړئ، ځکه چې زه ستاسو لپاره ښایسته ښایسته ویډیوګانې جوړوم او زمونږ ویډیو لازمي لایک